سلامونه يارانو، د درد یو سو قصې دي. زه په خپله هم د دینه تېرېږم، خو مونږ ډېر بې شرمان یو. زمونږ هغه هیروګان هم بس د جنگ سره تړلي، او زمونږ هغه غرورونه چې کوم دي، هغه هم د فتحې او د جنگ، یعنی زمونږ بس هغه تربیت د کلونو کلونو نه، د صدو صدو نه داسې شوی دی چې هیرویک کریکټرس چې کوم دي، نو هغه صرف او صرف مونږ د جنگ سره تړلي دي. چې چا څوک څومره ووهو، څوک چا څومره ډبول وخواړه، چا څومره ډبول وکړه، کلم زمونږ هیرویک کریکټر چې کوم دي، نو هغه میډیسن سره تړلی، ساینس ټیسټ نه وي. کلم زمونږ هیرویک کریکټر د اکنامک سره، د معاشیاتو سره، په روزګار باندې څوک کار کوي، هغه کریکټر چرته مونږ هیرویک نه ګرځولی، خپل آیډیل نه ګرځولی. دا زمونږ ډیره زیاته بدنصیبي ده، او دا زمونږ د قومي نفسیاتو بس مسلسل حصہ ده. او دا دا په یو داسې یو ځناورو معاشره کې مونږ ژوند کوو چرته چې انسانان د رزق دپاره د خپلو ګردو خرڅولو باندې مجبوره دي. یوه جنۍ چې هغه 19 کلنه ده، اول خدا 19 کلنۍ کې دوه بچی کېدل، دا خو ځان لی یو سبجیکټ دی. په دغه خبرې بیا بیل وخت کې کېدی چې خدا ټینیجر وي، یعنی د لسو نه والا د 19 پورې بنده ماشوم وي. شکیلنو مې یو جنۍ چې دغه 19 کال عمر دی، او دوه بچی دي، او هغه د خاندان د قرض د ختمولو دپاره، د خپل خاوند د قرض د خرڅولو ختمولو دپاره، د خپلو بچو د رزق دپاره په 1500 ډالر باندې، یعنی تقریبا 1.5 لک پاکستانی روپۍ باندې خپله ګرده خرڅه کړې ده. او دا د یوې شکیله قصه نه ده، دا په دغه کلي کې د درزنو درزنو خلکو مسله ده. د یو خاندان 1500 ګردې خرڅې کړې دي په دې چې خپلو بچو ته رزق پیدا کړي، او خپل قرض ختم کړي، د کور کرایا یا دوایی یا د مور او پلار علاج وغیرہ وغیرہ. دا د هرات یو داسې کلی دی چې دې ته 1 کډنی ویلیج وي، یعنی د یوې ګردې والا او خلکو کلی. یعنی ډېرې قصې دي. دا په الجزیره باندې دا سټوري بیګا چاپ شوې ده، یا 14-15 ګنټې کېږي، خو ډېره زیاته دردناکه قصې دي په کې. او ما تاسو وي، زه به تاسو دا ووایم چې زه به خپله د ګردې د دې تکلیف نه تېرېږم، او ماته اندازه ده چې د هغه پین مینجمنټ څومره زیات ګران وي، او د دې سره فریکوینټ بیا یورینیشن کېږي، یا انسان څومره هغه یو مسلسل تکلیف نه تیریږي. سره د دې چې مونږ سل اسه بیا صحت ته لاسرسی لرو، پین کیلرز هم ساتو، بیا زر تر زر ځان هم رسولی شو. تاسو دا خلکو سوچ وکړئ چې هغه ګرده والنټیرلی بل ورکوي په دې چې پیسې واخلي، یعنی خرڅې دا ډونیشن نه دی، دا بس خرڅول دی. دا یو بدترین قسم سوداګري ده. خدای خلک چونکې د خپل رزق دپاره مجبور دي، یو زنانه لیکلي چې که دا مې نه کول نو بیا به مې خپله د یو کال لور خرڅوله. د جنگ په نفسیاتو کې اوده ملت دا دی چې بس مونږ څوک ووهو، څوک هم وړبو، د چای اخته څومره دي، د چا ایمان څومره دی، څوک کیلو دی، چا سره ودرېږو، د چا مخالفت وکړو، د چا حمایت وکړو، چا له نارې وکړو، چا له چغې ووهو. آیډیالوجیز په نوم باندې سه عجیب و غریب مفکورې مونږ ساتلې دي. د جنگ مفکوره همیشه خطرناکه ده. دغه خلک چې دا ګرده ډونیټ کړي، نو دا په یو ډېر انهایجینک ماحول کې دي ډونیټ کوي، ځکه چې دا کار خو غیر قانوني دی. او زموږ په تړ وړ کې اسیم سه انتظام نشته چې کنه پراپر څوک ګرده چاله ورکوي. نو هغه دپاره پکاري چې بیا خپل هغه لایف سټایل بیا مینټین وساتي، فالو اپ چیک اپس کیږي، یا فالو اپ ویزټس وي ډاکټر ته، بیا خوراک وي، خاص قسم ناشته ولاړی. نو چې یو سړی د غریبۍ نه خپل هغه ګرده خرڅوي، خپلې لور خرڅولو ته مجبورې ده، یو کال لور، د 15 کالو لور، د 10 کالو لور خرڅولو ته مجبوري. نو هغه به بیا ډاکټر ته پالو اپ ویزټ سپاره څنګه لاړ شو، هغه به ځان ته سده په هغه پریزي خوراک چې کوم دی، که خدای مکه یو کس ګرده چاته ډونیټ کړي، یعنی د یو ښه مقصد لاندې نه چې خرڅول یا خرڅم کړي، نو پرس خو هغه ته بیا یو ښه بار بار د ډاکټر ته تلو ضرورت، بار بار د چیک اپ ضرورت، بار بار د ناستې ولاړې، د مخصوص دوایانو، مخصوص خوراکونو ضرورت. نو دغه خلکو خپله ګرده خرڅه کړي، په دې چې 1500 ډالره واخلي، 2 لک روپۍ واخلي، په هغه کې قرض، بیاج، کور وغیرہ څه چې کوي، نو هغو به سم هم. د هغوی مطلب مې دا دی چې د هغو دپاره به څه قسم امکان به برابر شي چې هغې به بیا د ځان او خپل صحت خیال وساتي. نو زما مطلب دا دی چې مونږ له اوسو د دې او دا چا دا په خپله، یعنی مونږ په دې کې اړم یو چې بس ویښتان غټ دي، واړه دي، او بیرغ دی نه دی، دا ټولې خبرې انانات هم سړي ته ودرېږي، غرورونه هم سړي ته پکاري، عزتونه په خپل ځای باندې. خو د انسانیت ژوند بچ کول چې دی، یو انسان تکلیف چې دی، دا هغه څوک احساسولی شي چې په خپله ور باندې درد تېر شوی، خپله ورته مړی شوی، خپله داسې د بېوزلۍ بې کسۍ نه تېر شوی، خپله داسې د مشکل حالاتو نه تېر شوی محسوسیږي. او هر هغه سړی چې هغه حساس شي، نو هغې د بهر نه لږ ډېره اندازه اخیستې شي چې څومره لوی تکلیف دی، عمل دی. زه د خپل وجود حساب
په دې خاطر باندې چاته سپارم اپریشن تھیټر ته ننوزم چې زما ارګنز یعنی روغ صحتمن ارګن چې په هغه کوم تکلیف نشته د علاج لپاره نه بلکې زه اپریشن تھیټر ته یو داسې اپریشن تھیټر ته چې هغه غیر قانوني دی زه په دې خاطر ننوزم چې زه خپله ګرده چاله په $1500 ورکم بل طرف ته دنیا لګیا ده د جنگ په وسایل را جمع کولو د جنگ په یوکراین کې او پالته او دلته او په مشرق کې او په مغرب کې او څومره لویه مقابله روانه ده د انسانیت د انسانانو په منځ کې چې یعنی څوک بره دی څوک د چا غرور غټ دی د چا قبر غټ دی د چا پړله باری ده نو داغونو خیر ګیلې نه شو کولی سره د دې چې ګیلې حق جوړیږي هغوی وسایل لري ساینس لري ټیکنالوژي لري پکار ده چې انسانیت په ګټه راولي خو بیا هم په ځان باندې مونږ په خپله پړیو په خپلو خلکو باندې مونږ په خپله پړیو وخت راغلی دی چې یو بل ته وریاد کړو چې د جنګي نفسیاتو نه د جنګي هیروئزم نه خپل هیروئک کریکټر چې کوم دی نو هغه د داسې خلکو سره وتړی چې هغه سه سیاسي شعور ورکوي هغه سه سماجي شعور ورکوي سه سماجي منصوبې وسرئ سه په اکنامکس کې کار وکړي سه میډیسن کې سه انجینیرنګ کې کار وکړي سه ډیولپمنټ سه کارونه سه فکر راوړي خپل هیروګان هغه وګرځو که دغه جنګي نفسیاتو کې پاتې کېږو زمونږ هیروګان او زمونږ اتلان او زمونږ دا قومندانۍ زمونږ بس یي دا سو پورې چې مونږ ملیټرنټ او ملیټری قسم هغه مایټ لپاره هر وخت مونږ سټرګل کوو د هغې خواهش هم کوو نو ایسا ہی چلے گا فیض احمد پیز وی چرته باس کې دا ډېر چاوي چې پاکستان مستقبل دا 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 چا پیز پکې غلې ناسونو چاہیے تپوسو کو چې ته پکې سنه وینو هغه زما سره یې د پاکستان سره او د دې وطنونو سره د دې نم بد سلوک کیدونکي دي نو خلکو ته وی چې څه سلوک بد کیدونکي دي نو وی چې ایسا ہی چلے گا یا ایسا ہی چلتا رہے گا مونږ لري افسوسناکې خبرې دي یو بل ته ور یادول ضروری وو یو بل را پیدارول ضروری دي یو بل ته خپل احساس خپل درد شریکول ضروری دي مونږ په دې منطقه کې په دې خطه کې په دې کوره کې ټول انسانان بغیر څه د امتیاز نه یو شان ژوند کوو نو بیا ولې نه چې د یو بل په درد باندې شریک شو د یو بل درد یو بل ته ور یاد کړو او دا خبره د دې سره چې کوم تړلي سبقونه دي چې هغه هم یو بل ته ور یاد کړو چروره نن دې که سبا دی مونږ به یازو یو یا به نه یو خو د راتلونکي وخت لپاره د راتلونکي نسلونو لپاره داسې یو صحتمندانه غوندې سوچ پکار دی څه بدلون پکار دی څه تبدیلی پکار ده څه د انسانیت ژغورل او انسانیت بچ کول د انسانیت وده په ارتقا کې یو مثبت کردار نه چې اوس مونږ اردو خرڅولو ته اړ شو مجبور شو دا ډېره زیاته د شرمناکې خبرې دي اټس ریلی هرټینګ لکه دا ډېر زیاته خطرناکې خبرې دي ویری پینفل لکه بس سړی څه ویلی شي خو ستاسو ډېره زیاته مننه خبرې رانه اوږدې شوې خو ضروري وه چې ما په دې موضوع باندې خبرې کړې وې ما خپل فرض ګڼل څه خبرې تاسو ته در یادول تاسو کوم څه خبرې را یادول غواړئ قربان